313 کسان جالوت لکاو لشکر سره دی مقابله وکړه. بیا دا شان الله پاک مونږ ته د بدر حال کوي چې بدر کې 313 صحابه کرامو او په مقابله کې زر کسان مشرکان، لیکن دی 313 کسانو زر کسان له شکست ور. بیا دا شان غزوه موتا کې لګو صحابه کرامو ډیر کافران له شکست ور. بیا دا شان الله رب العزت مونږ ته دا مثال په یو بل واقعیا کې چې حضرت ابو عبیده ابن جراح د خپل لشکر مشر او جنگ کو او د سره کسان کم، نو حضرت خالد ابن ولید ورته فرمایل دا زمون په مقابله کې چې 60,000 کسان دي، شپېتو کسان باندې ک الله تعالی مدد او نصرتي من بدیر شکست ور. خالد ابن ولید شپېته کسان شپېتو زور ته مخامخ کړل او هغه الله پاک شکست ور. بیا دا آسان یو بلا واقعا حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنہ چې کله د خپل قافله او د جهاد د مرګرو مشرو دی مصر فتح کو، ټول مصر فتح کو، لیکن پاغه کې یو علاقه وا بولس او بقوقس هغه ځای چې پاغه کې غلغل جرنیلان دی یو میاش د دې علاقې محاصره کړوا او اتذر کسان حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنہ سره شریکو، باوجود هم دین علاقہ فتح نکړه. حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنہ مجبور شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته خط ولیکو چې امیر المؤمنین من اتذر کسانو د دې ځای منګه محاصره کړی دا یو میاس کې دواله دا او موږ دا ځای پوسه پورې فتح نکړو او پدې کې هغه تجربه کار والا خلق موجود دي، نو تمنګ دې پانه دعا وکا او کسانو نور اورېګا. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته چې کلا دا خط راغې اخت وکړو نو پجاش سخت پجاش وی افسوس خبر دادا چې نن اتذر کسانو د کافرانو محاصره کړلا میاش 13 شوا او وسه پوری دي ته فتح ملاونه پجاش خلق ورته وی جان ولی دی غتا ته وی چې یاره مونږ ته کسان نه اورېګا دوی کسان بم زرا اورېګا دعا بم زکو، لیکن خامخا په دې لشکر کې داشن کسان شته چې ترکو سنت نبی المرسلین صلی الله علیه وسلم چې دی پیغمبر اسلام سے سنت پرې خېره دیاغه سنت دې پرې خودو په جماعه نن دی یو میاش کې دوه ولدا او کافرانو ته شکست نه ورکړي. چې کنه پته ولګي دا نو دی کې اکثر کسانو د مسواک سنت دا پرې د دې په جماعه الله پاک دا فتح روکا وکړه. بیا الله رب العزت من ته تعلق او د جالوت دا مثالم راکړي چې حضرت طالوت سره 313 کسانو او جالوت سره پلکاو لشکرو، لیکن هغه لکاو لشکر ته حضرت طالوت دی الله په مدد باندې شکست ورکړ. چې کله حضرت طالوت خپل قافلې سره ملګرو سره jihad له وته او جالوت مخامخ شو، نو هغه ټیم کې به جنگونو دا صورت حالو چې مخکما یو طرفنا بل طرفنا یو کسراتو مقابل به داخله کودل یو به هغه لشکر نه ناغه او یو به دې لشکر نه دی به یو به سره یو کسان با وجنګیدل، بیا غینه بعد ګمسان جنگ شروع کېدو. جالوت ډېر یو غټ بہادر سره او تکړه سره او جنگ ببر سره دې مخامخ راغی او د خپل قوم کمانډرو د حضرت طالوت دی لشکر ته طالوت ایوی چې ستا په دې لشکر کې د عیسی ابن عبید پشپک زامنو کې یو ځوی حضرت داؤد علیہ السلام دې مرتبه خوا حضرت داؤد علیہ السلام پیغمبر دے عمر کم دے حضرت طالوت حضرت داؤد د اپنا راو تو ورته وی چې دا حضرت داؤد
عمر نه کم دی لیکن زه د جالوت ته په جنگ کې مخامخ کوم ستا اجازت دی هغه بالکل می اجازت دی حضرت داؤد علیه السلام روان شو چې روان شو نو پلاری معنی دوی ګټې دي یو ګټه حضرت داؤد علیه السلام ته وی ماوچتا کا بلوی ماوچتا کا ابلوی ما موچتا کا ادری والے ګټې دا आवाज کوي چې داؤد علیه السلام من اوچتی کا نو من د جالوت دا آخر تکبر نن په دې خاوره کې ملاو حضرت داؤد علیه السلام غټي اوچتی چې غټي اوچتی کړي نو دې جالوت ټول ځان دې غصبنی نه ذره ورته وي هغه باندې بند کړو صرف دا تندې کارې دو دا تندې صرف کارې دو تو حضرت داؤد علیه السلام دا غټي روان واستنی او ورته وکړي چارتا وکړي درې والا غټي دغه په تندې باندې ولګي دې ارتا اوس چې کله دې ارتا شو نو وسنا سمره چې لشکرو ټول ویریدل او ودختیدل او په دې طریقې سره الله پاک حضرت طالوت لا فتح ورکړ